Ma nam farmanulada za de dana urang sara nizde da dani shabada o bashindayo o mazduriyo che pada urade diyari pe isa mazdura ka salo 500 rupay diyari me da polan da mazdurano uras che kum na ukeji da almi po yago sara polan da mazdurano is chuti nas da mazduran che kum di da diyari pe hisab sara kaso kala sore re chala ya khrade chala ya da cha dukandar aga gariban bi da gasil la gya di mazdura kai د دې د خپل حق نه ملو کېږي چې کومه دا ورځ ده دا غټ خلک منو کوي چې دا دا غټو خلکو د پاره نه ده او حکومت ته پچار ده چې دا د مزدورانو چې کوم حق ته یا د کوم قانون د مزدورانو د هغه ملو کېږي نن د مزدورانو هیڅ حیثیت نشته ده نه د حکومت سره و نه د بل د غټو خلکو سره نو حکومت ته پچار دي د دې په باره کې څه یو وکړي تحقیقات وکړي د مزدورانو ته خپل حق ملو کړي پینځه سواری پی دیاړی ته جوړیږي دا مشمون بال باش مر سره لاګیا کړی په دې باندې نو غوړی پاره خېږي و نه چینی پاره خېږي لاګیا ای دی الله تعالی یغه باندې ورواتلې می دوی چې چیرې سو مهنګای چیرې سو گزارار سره وشي دا وړو بال باش مر سره لاګولې دي دا نه دا سرویس مې نه ولا دا ډنګ پنګ دا یو دوا ورار نه موت شو بیا یې نه دا غریبات شپ لاګیا شه بلوی می دوی چې چیرې سو خدای سلېنه جوړ کی په میش دا وی چې ستو تا وګورا چې چیرې خو سر ته ملاوي دلا تشای خو غریبات ته مې کتلا چې دا خال غریبون تشای کای سپته ریږي هیڅ طریقه مې نشته